بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، بینده های عزیز تلویزیون هلال و بخصوص علاقمندان ارجمند برنامه فقهی که البته این برنامه هر روزه از رأس ساعت 3 تا ساعت 4 به امتداد یک ساعت نشر و پخش می شود، آرزو ماندیم که یعنی صحتمندی و سلامتی داشته باشین و روزای پر از خوشی و از مسرت داشته باشید. امروز در این برنامه فقهی مهمان عزیز ما جناب استاد محمد قاسم محمد حسن اسلامی صاحب است که در استودیو تشریف آورده. قبل از همه به جناب استاد خوش آمد میگیم. جناب استاد خوش آمدین به برنامه. تشکر. مننه. خیر روز. بینای عزیز، البته برنامه فقهی تکرار برنامه را هم شبانه ساعت 10 تا 11 فراموش نکنین. امروز در این برنامه فقهی یک موضوع خیلی مهم را انتخاب کردیم که رابطه به بعثت انبیا علیه السلام است که چرا الله متعال در مقاطع مختلف زمانی رسول و پیامبران علیه السلام را فرستادن، هدف از چی است و امروز روی از این موضوع صحبت خواهیم کرد. البته اگر خواستین که رابطه به همین موضوع مذکور و یا موضوعات دیگر پرسش هایتان را با ما شریک بسازین، می شود که با شماره 0789 11 18 19 تماس بگیرین و انشاءالله ما در خدمت شما خواهیم بود. جناب خاصب را بشو خپل موضوع تا مونگا په مصطلحات که هم در مغیبات اصطلاح رو چی پغیبان ایمان لرو یو دقین هم انبیاء علیه السلام دی، ولی الله تعالی جل جلاله پیغمبران مختلف قومون تا استولی دی. الحمد لله وكفى وسلاما على عباده الذين اصطفى، ما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وان من امه الا خلا فيها نذير، وقال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه في مقام اخر، ولقد بعثنا في كل امه رسولا ان يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، صدق الله مولانا العظيم. د هلال نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو او همدارنګه په استودیو کې راسره ورور ملک زای صاحب او همدارنګه نور تخنیکی همکارانو ټولو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و بعد. وعلیکم السلام. د کومې موضوع په رابطه باندې چې تاسو پوښتنه وکوله، دا یقینا چې ډیره بنیادی او اساسي پوښتنه ده. الله جل تزمته چې انسان او دنیا او کائنات پیدا کړل، بیا یې دغه کائناتو کې الله تعالی انسان پیدا کړ. په انسان هغه هستی ده، هغه موجود دی چې الله جل تزمته په احسن تقویم په بهترین شکل او صورت سره پیدا کړی دی، او دغه انسانانو ته عقل ورکا، شعور یې ورکا، او دغه انسانانو ته د ژوند او د دنیا د عمران او د آبادۍ او دا وظیفه او مسؤلیت وسپار. نو الله جل تزمته د دغه انسان سره مستقیم وختن په وخت رابطه ضرور و چې دې ته رهنمایی وکا، دې ته هدایت وکا. نو که چیرته وایي چې د ملکو په ذریعه باندې کولی، هغه هم طبیعي ده، د انسان په شکل او د انسان په صورت او په لباس به راتله. و الله جل تزمته د همدې بشر د جملې نه همدغه انسانانو ته الله تعالی پیغمبران او رسولان راولېږل، چې ابتدا د دې رسالتونو د پیغمبرۍ په آدم علیه السلام باندې شوی و، چې الله تعالی اولین انسان، اولین بشر چې پیدا کړ هغه پیغمبر پیدا کړی، هغه ته یې وظیفه او مسؤلیت سپارلی د نورو خلقو، د هم خپل وخت د زمانې د خلقو د رهنمایي او د لارښوونې. او بیا د تاریخ په اوږدو کې د همغه وخت نه تر ننه او تر قیامته پورې د الله جل عظمته دا سنت او طریقه ده چې خلق به لارې نشي او خلق سمه لار پیدا کړو، د دغه د رهنمایی د پاره یې پیغمبران را لېږلي، چې دا سلسله اوږده شوه او تر دې حده ورسېده چې
د تعداد او د شمیر د انبیاء علیهم السلام او د پیغمبرانو په رابطه وایي چې 1,40,000 کم و زیات، نو دا په مختلف قومونو کې کله کله به په یو زمانه کې ډیر پیغمبران هم وي، یو قوم ته بل قوم ته بل قوم، هر قوم ته بیل بیل پیغمبران به رالیږل کېدل او هغو ته به یې بیل بیل احکام ورکول، هدایات به یې ورکول، هماغه به پیغمبر په خلقو عملي کول، هغه به یې رهنمایي او لارښوونه کول. آخرین پیغمبر چې حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم دی، هغه یې راولېږه د یو جامع دین سره چې هغه خلقو ته د ژوند او د آخرت او د معاملات او د اقتصاد سیاست څومره چې انسان په دې ژوند کې شعبې دي برخې دي او څومره چې انسان غوښتنې دي ضرورتونه دي دې ټولو په رابطه باندې قانون ورته راولېږه او هدایات یې راولېږل. او دغه پیغمبر الله تعالی انسانانو ته د انسانانو د جملې نه د یوه الګو نمونه په حیث راولېږه چې د الله دین دوی ته په خپل ژوند کې عملي کړه او عملاً ورته وښیي چې الله غوښتنه او د الله مطالبه د تاسو نه دغه ده، هغه چې ټول امور د ژوند او د زندګۍ او د آخرت ورپورې مربوطي په ټولو کې دغه هدایات الله غوښتل او دغه هدایات یې د پیغمبرانو علیهم السلام په ذریعه باندې راولېږه. جناب استاد، ستاسو هدف دا دی چې الله تعالی د خپل د ملایکو نه نه بلکې د بشر نه پیغمبران ولېږل تر څو دوی ته حجت او دلیل نه وي چې موږ ته خو پیغمبر نه و راغلی، موږ به څنګه د چانه الګو برداري کړی وای؟ او بلې، په همدغه حکمتونو د پیغمبرانو کې همدغه خبر راځي، همدا خبره به راځي د پیغمبرانو علیهم السلام د صفاتو په سلسله کې همدا خبره راځي چې هغه دغه انسانان چې الله تعالی په دنیا کې مکلف او مسئول پیدا کړی دي او د دې څومره چې استعداد ورکړی دی په هماغه اندازه صلاحیت ورکړی په هماغه اندازه به د دې نه بیا پوښتنه کیږي، نو بیا به دغه انسانان د الله په وړاندې په ورځ د قیامت نشي ویلی چې موږ خو نه وو خبر چې الله ستا غوښتنه زموږ نه څه ده، ستا مطالبه څه وه، ستا احکام څه وو. نو پیغمبر په ذریعه باندې الله پیغمبر راولېږه چې د خلقو ته د الله دین او د الله هغه نظام چې الله یې غواړي چې په خلقو باندې عملي شي هغه خلقو ته وښیي، او بیا د چا سره دا دلیل پیدا نشي پاتې نشي چې زه خو نه پوهېدم او ما ته خو چا نه ویلي. نو الله تعالی دغه پیغمبران د همدې دپاره راولېږي چې من حیث دی حجت وي په دې خلقو باندې او دلیل وي چې بیا څوک د دې عذر وړاندې نشي کړی چې یاره زه نه وم خبر، یا ما ته دین نه و راغلی، ما ته احکام نه و راغلی، ما ته پیغمبر څوک نه و راغلی. بله، ډېره مننه له تاسو څخه. به نورې ښکلې ویناوې هم اورو. د هلال تلویزیون قدرمنو لیدونکو، تاسې همدا اوس مهال د هلال د نړیوالې شبکې لیدونکي استئ. البته دا خپرونه فقهي خپرونه ده چې هر ورځ د 3 بجو څخه تر 4 بجو پورې، یعنې د 1 ساعت په امتداد به جریان لري. تاسې کولی شئ چې په 0 اوس 9 اتیا 11 19 شمیره باندې له موږ سره اړیکه ونیسئ او خپلې فقهي او دینی پوښتنې شریک کړئ. البته زموږ د فقهي خپرونې ګران میلمه جناب قاضي صاحب محمد حسن اسلامي صاحب دی چې سټوډیو ته تشریف راوړی دی او دلته موږ سره په سټوډیو کې په یوې ډېرې مهمې موضوع باندې چې د انبیاء علیه السلام د لیږلو او د هغوی د ارسال فلسفه او د هغې حکمتونه او د نور انسانانو سره د پیغمبر علیه السلام فرقونه څه دي، په دې موضوعاتو به له تاسو سره یو هیله ده چې تاسې هم له موږ سره پاتې شئ. جناب استاد، ستاسې ویناوې به هم اورو. اوس موږ سره یو اړیکه په لاین کې ده، دا به راواخلو. مهرباني. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. جناب ستړي مشئ، په خیر علی. مننه، ژوندی اوسئ وروره، په خیر. کور مو ودان. ستاسې نوم او له کوم ځای نه مو اړیکه نیولی؟ زما نوم عبدالله د بغلان ولایت نه مې اړیکه نیولې. ډېر ښه عبدالله جان، ستړي مشئ، په خیر علی. کور مو ودان، مهرباني وکړئ ستاسې پوښتنه اورو. وروره، زما یو پوښتنه وه د مولوي صاحب نه. ما دا پوښتنه وکړم چې مولوي صاحب چې یو سړی چې د دې یو زوی چې د مور په ځای چې خپل ښځې ته اهمیت ورکوي، مور ته اهمیت نه ورکوي، د دې لپاره ما ته معلومات راکړي. خب،
خپل ډیر مننه. بل څه پوښتنه کلري ام کولای شي چې مطرح کړي؟ څنګه بل پوښتنه کلري ام کولای شي چې له موږ سره شریک کړي؟ بل پوښتنه مې دا و چې خب ډیر مننه له ګران رور عبدالله جان چې له موږ سره اړیکه ونیوله. البته یو پوښتنه ورسره وه او خپل پوښتنه یې له موږ سره شریکه کړله. بیا هم بل تماس موږ سره پلان کړی. السلام علیکم. بلې دوست عزیز کمی به صدای بلند صحبت بکنین. وعلیکم السلام. بله بفرمایید دوست عزیز. خب خب از اینکه وقت ما ضایع نشود دوست عزیز، وقتی که تماس میگیرین التماس ما شما دوستای خوبی ما همی است که یک موقعیت درستری را انتخاب بکنین و با صدای مناسب سوالاتتان را با ما شریک بسازین. بازم تماسی روی خط داریم. السلام علیکم. بله السلام علیکم. سلامت باشین دوست عزیز، خوش آمدین به برنامه خودتان. خب فکر میکنم که بازم تماس بعدی داریم. السلام علیکم. بله السلام علیکم. بله صدای ما را دارین؟ سلامت باشین، بخیر باشین. بفرمایین کی از کجا تماس گرفتین؟ سوالتون چیست؟ یک بار دیگه تکرار بکنین. خب درست است. سلامت باشین، از کجا تماس گرفتین؟ خب تشکر از خواهر ما که رابطه به موی قیچی کردن و قطع کردن سوال کردن. انشالله اینا حتما بیننده باشن. در خلال برنامه جناب استاد به سوال شما خواهد پرداخت. فعلا هم یک میان برنامه داریم دوست عزیز. بعد از میان برنامه بازم برنامه ما ادامه داره، با ما باشید. بینده های عزیز، باز هم مجددن به همه شما خوش آمدید میگیم. برنامه فقهی است که فعلا به طور لایف و یا هم زنده نشر و پخش میشوه. شما بیننده شبکه جهانی تلویزیون هلال هستید که فعلا این برنامه به طور لایف و یا هم زنده نشر و پخش میشوه. اگر در رابطه به سوالا این برنامه سوالات داشته باشین و بخصوص رابطه به برنامه که در مورد انبیاء علیه السلام است که چرا اینا در مقاطع مختلف زمانی فرستاده شده، این مورد فلسفه چی است و حکمت فرستادن و ارسال انبیاء علیه السلام چی است، رابطه به همین موضوعات انشاءالله با شما هستیم تا ساعت 4. البته تکرار برنامه را هم فراموش نکنین، از طرف شب ساعت 10 تا 11 این برنامه تکرار می شود. شماره تماس 0789 11 18 19 به شماره میتونین که تماس بگیرین. خب بازم یک تماس روی خط داریم. السلام علیکم. بله السلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ بفرمایین، خوش آمدین. بله صاحب ستړی مشي، څوک له کومه ځایه خپله پوښتنه موږ سره مطرح کوي؟ بله صاحب خپله پوښتنه که لرئ پوښتنه موږ سره مطرح کوي، موږ به ستاسې پوښتنې ته مناسب ځواب وایو. مهرباني وکړئ خوري. ښه بله سوال می‌دهم که
سمه ده خوري ساس پوښتنه مخسله بل څه پوښتنه کلری کول شي چې مطرح کړی بل پوښتنه خونه لري کور ولا سمه ده ډیره مننه خوشاله اوسې چې تاسو پوښتنه مخسله تاسو خبرونه تعقیبوي جناب استاد به تاسو ته ځواب درکړي کور ودان تشکر ال ګران خورڅخه ډیره مننه کوم چې خپل پوښتنه له موږ سره شریکه کړله جناب استاد دا چې وخت هم کم دی اوریدونکو پوښتنه زیات دي که راش خپل موضوع ته تاسو مخکې د پیغمبر اسلام انسانانو ته د هغوی د لیږلو ضرورت او حکمت باندې خبره وکړله که راشو دیده چې پیغمبران علیه السلام د نور انسانانو سره څه تفاوتونه لري که په دې باندې رڼا واچوي انبیا علیهم السلام خو الله تعالی انسانانو ته د الګو نمونه او د معلم او د مربی په حیث باندې رالیږي چې خلقو ته رهنمایي وکړه پیغمبران علیهم السلام په دې کې چې بشر دي انسانان دي په دې کې ډېر تفاوت نه وي اما دا چې داسې عادي انسانان نه دي او رسول انبیا علیهم السلام د خصوصا رسول الله صلی الله علیه وسلم د شکل او د قواری په لحاظ سره هم ډېر حسین وي الله تعالی یو حسین انسان با د شکل او د قواری د لحاظ نه هم موزون انسان الله تعالی را لیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په رابطه باندې جابر ابن سموره صاحب وایي چې د سپوږمۍ په هغه ایام البیس کې چې هغه سپوږمۍ ټوله شپه وي وایي چې د هغه د قمر او د سپوږمۍ شپه به وه چې موږ به رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وو چې ورته کتل به مې وایي یوه شپه ما ورته کتل کله به مې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکتل کله به مې سپوږمۍ ته وکتل چې د کوم ښایست به ډېر وي وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ښایست راته ډېر ښکاري او همدارنګه ابو هریره رضی الله عنه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم قواری او شکل او مبارک ته مخ ته څیرې ته مې کتل سترګې نه ته اخیستل کېدې او دغسې راته ښکارېده او دغسې به چې تا به چې په دې مخ کې لمر یې د ورځې به دې چې ورته کتل تا به چې لمر یې په دې مخ کې روان دی دغسې ښایسته یو شاعر هم وایي چې حسن یوسف ید بیزا یا دم عیسی حسن یوسف دم عیسی ید بیزا داری آنچه که خوبان همه دارند و تو تنها داری رسول الله صلی الله علیه و سلم دی شکل دی لحاظ نه و دی قواره و دی چیره دی لحاظ نه دی خوش رنگ او موزون یو قدی در لونه دی لوار و نه دی تیت و او حرکات و هر چی دیر موزون بود او وای رسول الله صلی الله علیه و سلم دی ټول انبیا او رابطه باندې بعضی صفات دي چې هغه مشترک دي د ټول انبیا او علیه السلام الله تعالی داس اولین ویژگی او خصوصیت ځانګړتیا ایداوی چې پیغمبر علیه السلام چې هر پیغمبر دی هغه په یو شریف نسب کې را لګل شوی دوغو نسب ډیر شریف نسب هغه دغه سې چې د عیب جنه کورنۍ وي د داسې کورنۍ نه نه وي یعنی ګمنامه کورنۍ نه وي بلکې مشهوره داسې یوه کورنۍ وي چې نیکنامه کورنۍ بله هغه ډېر د مالداره په دې معنا ده نه ده چې ډېر مالداره زمونږ معیارونه اوس تغیر دي موږ او تاسو خو شریف کورنۍ وو چې ته وایي چې ډېر مال ولري ولو چې په رشوت یې پیدا کړي وي په سود یې پیدا کړي وي په غصب پیدا کړي وي په نورو نارواوو یا حتی په جاسوسۍ یې پیدا کړي وي ولی اصل خبره دا ده چې نیکنامه کورنۍ وي باعزته کورنۍ وي شریفه کورنۍ وي نو پیغمبران علیه السلام په شریفه کورنۍ کې الله را لیږي دې وجې نه چې دا د خلقو مربی وي د خلقو دا خو یو اخلاقي هغه دی او د دې سره خو نه قوت وي دغسې نه فوج وي نه ورسره عسکر وي نه ورسره باډیګارد وي نه ورسره بدماشان وي نه نور خلق وي بلکې د دې سره یو معنوي قوت او طاقت دا د نسب وي چې خلق هغو ته په درنښت وګوري نو یو د صفاتو نه دا د ځانګړتیا او د پیغمبران نه چې هغه الله تعالی په شریف نسب کې را لیږي او کدای شي چې هغه کورنۍ کې کافران هم وي ولی هغه کفر او د انساني هغه بیل دی د فکر خبره ده خو په داسې یوه کورنۍ کې چې هغه کې بې حیایي وي
هغه کې فرزان فحاشي وي هغه وي په داسې کورنۍ چې الله پیغمبر نه رالیږي، ځکه چې خلقو نم الګو وي نمونه وي معلم وي خلق ورپسې بیا نه ځي لارښود، هغه خلق سړی تعینه وي چې هغه څه هغه هم ولري هغه څه حیثیت او هغه ولري. بله خبره دا ده چې پیغمبران وای اعقل الناس د خپل زمانه بهترین لوړ عقل والا هوښیار انسانان دي. بعض انسانان او بعض خلق دغسې متاسفانه فکر کوي چې پیغمبر به دغسې یو صوفي ډوله غوندې یو ملا ډوله صوفي ډوله هلته سړی به وي چې د چا په هېڅ کار کې به غرض نه لري دغسې بې هغه نه نه پیغمبر تر ټولو نه هوښیار او دې خاطره چې الله تعالی د نورو انسانانو د معلم او د لارښو په حیث باندې رالیږي نو تر ټولو نه خصوصا په دینی مسایلو کې په ایمانی او دینی مسایلو کې تر ټولو نه عاقل تر وي. د دې معنا دا نه ده چې ښه انجینر هم وي او که مستری هم وي په اصطلاح ښه ډاکټر هم وي، نه هغه دنیایي علوم هغه بیل دي بیل دي، ولې په دینی لحاظ سره هغه د ټولو خلقو نه په اجتماعي لحاظ سره د ټولو خلقو نه عاقل تر انسان وي پیغمبر چې رالی. بله جناب استاد، که کار و کسب ته سیدونه وکړله موږ چې د پیغمبر سم تاریخ لولو ځینې وچی وألن له الحديد، يعني داود عليه السلام توسب نظر مشي هو بعض خود معجزو په شکل سره او بعض کارونه دی پیغمبران همیشه کار کړی مفت یعنی دی خوړلی او کارونه لو لو خطر او په اصطلاح سخت سخت کارونه یې کړی دي، شپنی یې کړی ده رمه یې پولی دي او سخت کارونه یې کړی دي، بس الله تعالی چاته ټوله ټول دنیا پاچایي ورکړی لکه سلیمان علیه السلام ده او باد یې ورته هغو ته رام کړی دی، هغه باد یې په اختیار کې و باران او حیواناتو د حیواناتو په ژبه باندې پوهېده د میګیانو د جنیاتو په ژبه پوهېده، هغه ورسره هغه و دغسې معجزې او دغسې فوق العاده هغه الله تعالی ورکړي و، خو په دې عادي هغه کې هم هغه د ټولو انسانانو نه عاقل تر هغه و، بل تر ټولو نه احسن اخلاق والا نیک اخلاق والا و، ځکه چې دا خو یو معنوي هغه دی چې نفوذ دی چې دا د اخلاقو په واسطه باندې په خلقو کې هغه د هغو جایګاه او د هغو هغه معلومې تر ټولو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ډېر په اصطلاح د ښه کرکتر او د اخلاقو چښتن و، تر ټولو نه زیات بیا د خپلو بیبیانو د خپلو کورنۍ سره یې ښه اخلاق او خلق کوه، دا د پیغمبرانو هغه وي. بل دا و چې پیغمبر به امانتکاره وي امین بوي او د ټولو انبیاو علیهم السلام کوم کارونه چې الله تعالی ورته سپاري په هغه به په امانتدارۍ سره پوره پوره ادا کوي، په هغو کې سهل انګاري سستي او تنبلي او غفلت ده هیڅ پیغمبر نه متصور نه دی، او موږ په دې ایمان لرو چې انبیا علیهم السلام امین انسانان وو او د الله پیغام یې په امانت سره بې له کمه او زیادت نه خپل امتونو ته رارسولی دی. بله ډېره مننه استاد ستاسې ویناوې به هم اورو. یو اورېدونکی موږ سره یو لیدونکی په لاین کې دی. بله السلام علیکم. سلامت باشین، بخیر باشین دوست عزیز، خوش آمدین، اسم گرامیتان و از کجا تماس گرفتین؟ سلامت باشین دوست عزیز، سلام خود با استاد محترم محمدی از پروان تماس گرفتین. جناب محمدی صاحب از پروان سلامت باشین، سوالتان رو میشنویم جناب محمدی صاحب. سوال داشتم یکیش پیرامون فضیلت مسواک بود، دویمش پیرامون فضیلت یعنی غیبت الکرسی شریف فضیلت شد برای ما استاد مثلا یک بیان کنند چه فضیلت داره و چه اخوانده شما برید. خب سلامت باشین، بخیر باشین، سوالای شما را گرفتیم، شما بیننده باشین، جناب استاد حتما با شما جواب رای مناسب رای را خواهد کرد. سلامت باشین، بخیر باشین. جناب استاد که پتلو تلو که برای شود لیدون کو پختون ته هم زمونږ لمړی لیدون کې ورور عبدالله او چې د خولي بغلان نه تماس نیولې و، دوی ویلي چې ځینې کورنۍ سالم رابط لري د خپلو سره سالمې کورنۍ، ولې ځینې کورنۍ متاسفانه هغه افراد ترمنځ سالم رابط نه لري، خصوصا په دې وروستیو کې وایي چې داسې هم شوي دي چې یو سړی واده کړی خپلې ښځې ته زیات اهمیت ورکوي خپلې مور ته اهمیت نه ورکوي، ولی ځینې ځوانان له واده وروسته دا تغییر پکې رامنځته کیږي؟ الله تعالی چې پیغمبران علیهم السلام را لېږلي دي، د پیغمبران علیهم السلام د هر چا حقوق بیان کړي دي، د مور پلار په اولاد باندې حق وي خو د ښځې هم حق وي،
د خاوند هم حق په خپل میرمن باندې. ډیر مشکلات چې د دینه پیدا کیږي د عدم توازن او د عدم اعتدال نه، کله کله د مور پلار سره روابط واغه دومره غشي چې هغه ښځه بیخي شاته وغورځوي، هغه مایوس شي او هغه پریشان شي. او کله کله دغه سیوی چې یو سړی د واده یو ځوان د واده کولو سره دومره په اصطلاح د علایق واغې د خپل کاډ سره بیبي سره او د میرمنې سره زیات شي چې هلته بیا توازن مراعات نکو، مور و پلار او دا ټول شاته وغورځوي او د هغه په خبره باندې وي، هغه بیا حساسیتونه راپارېږي. که چیرته مونږ د هر چا حقوق په خپل اندازه باندې مراعات کړو، د پلار بیل حقوق دی، د مور بیل حقوق دی، د بیوی د خپل میرمنې هم حقوق شته، د میرمنې په خاوند باندې حقوق شته، حتی د خسرګنۍ حقوق دی. بعضې کورنۍ داسې وي چې غواړي چې دغه زما زوی چې واده مې ورته کړی دی، نه د خپلې ښځې سره څه نیکي وکړه او نه د هغو د خسرخیلو سره یې وکړه، بس دغسې یو د تربګنت او د دښمنۍ یوه فضا رامنځته کوي او د حتی دغه تلقین دغسې کیږي چې کینه ولې ترمنځ چې کینه او دښمني یې ترمنځ شي او غواړي، او برعکس بیا د خپلې لور د پاره غواړي چې هغه خپل زوم یې چې څومره ښه وضعیت کوه ورسره، او هغه چې څومره په اصطلاح هغه د دوی د دې تابع وي څومره هغه وي. دا عدم توازن چې یو د بل حقوق نه مراعاتېږي، نه دا په کار ده چې د ښځې بیل حقوق دي او پلار مور باید خپل بچی ته خپل زوی ته دومره یې هغه مجبور نه کړه چې د خپلې ښځې نه بالکل لاس واخلي چې بله بیا نور مصیبتونه مشکلات جوړ شي، او نه زمن دومره په خپلو ښځو سره توجه یې دومره ورته زیاته شي چې هلته د مور او د پلار حساسیت راوپارېږي. دا یو باریکه مسله ده، په دې کې احتیاط ډیر په کار دی. او د مور پلار خو مور پلار دي، د هغو حقوق په خپل ځای دي، که سړی لس ودونه هم وکړه خو د هغو معنا دا نه ده چې د خپلې ښځې سره به دښمني کړه. مور پلار هم باید دې ته کله کله توجه نه کوي، باید دې ته متوجه وي چې دغه زوی مې یو سړی چې ماته لور را کړې ده، زه ورغلی یم، خواستګاري مې کړې، پیسې مې مصرف کړي دي، مهر مې ورکړی، واده مې کړی، تویانه او نور مصارف مې کړي دي، د دې خاطره چې د زوی مې خوشحاله وي. اوس د زوی د خوشحالۍ دپاره باید دغه سلسله او دغه روحیه دوامداره وساتي وساتي، نو بیا به انشاءالله ډیر مشکلات نه وي. کله کله دا مصیبتونه کله کله په مور او پلار کې وي، هغه ډیر زیات غواړي چې هغه زوی د خپلې ښځې سره هیڅ صحیح او درست انساني رویش ونه کړه، او کله کله د زمن دومره ډیر په خپله ښځه او په خپله میرمن باندې په اصطلاح راوګرځي، د هغو سره مناسبات یې دومره هغه وي چې مور او پلار ته یې ویر شي. دا ما وویل چې دا حقوق دي، هغه حقوق چې په خپله اندازه د هر چا د پلار د په خپل اندازه، د مور په خپل اندازه، میرمن په خپل اندازه چې مراعات نشي، دغه ګډوډي راځي، او بیا په دې ګډوډۍ کې بیا دغسې مشکلات رامنځته کیږي. نو هغه اسلامي حقوق د هر چا دپاره چې چا وضع کړي دي، د هغو باندې څوک تیری ونه کړه، هغه خپل حد او حدودو کې باید وچلیږي. بلکې کور مو ودان. عبدالله صاحب یو بله پوښتنه هم کړې وه چې وایي چې پلار مې عمر یې له 100 کلو نه زیات دی، عبادت چې ترسره کوي نه پوهیږي چې څه ترسره کوي، دوی څه تعامل ورسره وکړي؟ آیا که هغه عبادت کې د هغې کوم کله کله سستي راځي، نقص راځي، دا ګناهګري یي که نه ګناهګري؟ تر هغه پورې چې ځمکه او آسمان پیژني او د لمونځ کولی شي، نو دوی باید همکاري ورسره وکړه، په اوداسه کې، په لمانځه کې، جاینماز او قبلې ته سمولو، برابرولو، او کله کله یې د ځان سره ورسره وایي چې د سر په اشاره باندې ځمکه او آسمان پیژني، د سر په اشاره باندې، یا په ولاړو، یا په ناسته، یا په دې باندې چې لمونځ کولی شي، نو لمونځ نه تر کیږي، او دا دوی څه دي ورسره همکاري کوي، کومک کوي. بیا کله کله چې قصهوه کیږي، غلطیږي، خطا کیږي، دې پروا نه لري، خدای جلاله شانه به ورته انشاءالله عفو کوي. او بیا د دې سره ښه خبره دا ده چې دغه لمنځونه وشمیري چې د دومره عمر نه وروسته زموږ دغه پلار یو تمرین خو یې د لمانځه کوه، خو هغه به ګډه وډ وه، نو د دغه ورځو هغه دیم بیا ورکړه فدیه، د دغه ورځو د لمنځونو فدیه هم ورکړه، ځکه چې هغه لمنځونه ترې ګډه وډ شوي. خو کوشش دې وکړه چې تر ډېره حده پورې ورسره همکاري وکړه چې لمونځ یې یو څه سم شي. بله، بینندای عزیز، شما بیننده برنامه فقهي هستید که فعلا به طور لایف و یا هم زنده نشر و پخش میشود. فعلا هم یک وقفه کوتاه داریم، بعد از وقفه کوتاه بازم برنامه ما ادامه داره، ما را فراموش نکنید.
بینده های عزیز، بازم به برنامه خودتان خوش آمدین. البته شما بیننده تلویزیون هلال و به خصوص برنامه فقهی هستید که فعلا به طور لایف و یا هم زنده نشر و پخش می شود. ما در آخرین قسمت برنامه قرار داریم و میم به پرسش هایی که بینده های عزیز ما مطرح کردن. مهمان عزیزی برنامه ما هم جناب استاد قاضی صاحب محمد حسن اسلامی است که در استودیو تشریف داره. جناب قاضی صاحب، لپولی خمرینه وی خور تماس نیوله و اویلی و چی زما خوند کور که له هر چه سره خط تعامل نکی، یعنی کله کله دسی چی سره زینی مشران غبی پروژه که دیر خط تعامل نکی، خدا وی هر وقت خط تعامل نکی. منگا کچیر تا لغه سره کله ترخه خبره که گناگریگو که نگناگریگو، په داسې حال کې چې خاوند هم حق لري، میرمن هم حق لري، اولاد هم حق لري، خو دا حقوق په پام کې نه نیسي. نو هغه خو په خپل حد کې طبیعت به دغسې وي، او طبیعي ده د خپلې بیبي سره، د خپلې کاډې سره چې ښه تعامل نه کوي هغه ګناهګار دی، او هغه ګناهګار دی، باید هغه خپلې هغه ته متوجه شي. دویم چاته ووایي چې پوه یې کړه، ورته ووایي چې دا تعامل د تا په کور کې په دې فامیل کې دا درست نه دی، په دې سړی ګناهګارېږي. یو عالم ته، یو چاته، یو سپین ګیري ته ووایي چې څه نصیحت ته، هغه ورته وکړو او خپلو خلاو ته یې په یوه طریقې سره متوجه کړو. او څومره چې په دې خور پورې اړه لري چې دا یې میرمن ده، نو د دې سره په کار ده چې صبر او حوصله وکړو، په دې کې به الله تعالی ډېر اجر ورته ورکړو. که چېرته وي چې ممکن وي چې د هغه د اصلاح کوشش دې وکړو، هغه دې هم روان وساتي، سپینګیري او مشران او چاته دې ووایي، خو په دې هغه کې دې صبر دې کوي، حوصله دې کوي، او کله کله که چیرته وي قابل دې دی وي چې هغه قابل دې بحث او د خبرې وي، نو بیا دې ورته ووایي چې د ستا تعامل چې دی، زه د دې نه خو ډېره ستړی یم او خسته یم، زه هم داسې احساس لرم، انسان لرم، خفه کېږم. نو ته بې ځایه ولې ما خفه کوې، او په څه شي باندې په قهر یې، هغه عامل دې څه شی دی؟ ته ماته ووایه چې فرضاً ما زبان درازی کړي وي، یا بې اجازه د تانه چېرته څم، یا مې څه چاته ورکړي وي، یا مې د ستا خبر نه وي منلی، یا مې داسې تعامل کړی وي د کورنۍ سره، د اولادو سره، یا د تا د مال سره، د هغه سره مې څه خیانت، هغو ته مې متوجه کړه. نو کیدای شي چې هغه هم متوجه شي، انسان دی، او ووایي چې یاره دا ښځه مې دغسې زه ورسره بد کوم، دا راسره ښه کوي، بیا خبره ماوري. او که دا هم ضد ورسره وکړو، هغه هم ضد وکړو، دغسې تند و بدخویه سړی وي، نو بیا به یې ګزاره سخته شي. نو دا د حوصله هم کوي، او د اصلاح لارې چارې دې هم وسنجوي چې د کومې لارې نه ورته نصیحت وکړو، هغه وکړو که ممکن وي خپله ورسره، چې کوم وخت یې طبیعت جوړ و، نو بیا ورسره کینی، بیا بعضې خبرې ورسره مطرح کړو. خو متاسفانه چې زموږ جامعه او ټولنه دغسې یو مشکلات لري چې څوک د ښځې خبرې ته یا دې ته چې هغه که معقوله خبره هم وي هم غوږ نه نیسي. دا یو نقص دی د زموږ جامعه کې، د دې لپاره کار په کار دی چې دعوتګران او علما په جمعتونو کې د ښځو د حقوقو په رابطه باندې هم خبره وکړه، د نارینه و د حقوقو په رابطه هم خبره وکړه. نه ښځې دغسې یاغي شي چې فقط چې دیموکراسۍ غږ پې لګېدلی و، دا چې خبره د بدرنګه شمال پې لګېدلی وي، او بس یاغي شي هغه نارینه و. او څه دغسې خلق دي چې هغه ځان ته د هغه خبره افغان وي، پښتون وایي، د افغان او د پښتون په نامه باندې، په دې هغه باندې د هر انسانیت نه وه بې ظلم کوي، اوزي او ظلم ترې کېږي، او د هغه حقوق نه مراد کوي، د حقوق په حقوقو تیری کوي. دا خو د آخرت دپاره هم ډېر خطرناک دي. نو کوشش دې وکړه چې سړی په دې نرمه نرمه پوه کړو. مننه، تشکر. یک خواهر ما فکر میکنم از هرات تماس گرفته بودن. سوال خواهر ما ای بود که حکم قیچی کردن موها چیست؟ قیچی کردن و کم کردن موی سر زنان حرام است و نارواست. بله، تشکر. بله، یک برادر دیگه ما از البته محمدی سبز پروان تماس گرفته بودن که فضیلت مسواک و فضیلت آیت کرسی. فضیلت مسواک بسیار زیاد هستند. میگه چه رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر درا می رفتن، حتی استراحت می کردن، حتی در امو وقتی که به امو مرگ به امو مرض
به اصطلاح جان کندنش بود. در امو حالت هم رسول الله صلی الله علیه و سلم بی بی عایشه میگوید که به ما اشاره کردند که مسواق میخواست، مسواق برش آوردم، او خشک بودن، باز دانش که مبارکش که زد نمیتونست که او را بزنه، بعد از او برای ما اشاره کرد که او را نرم کنیم، باز ما او را نرم کردم، باز برش دادم. دیگه تا این وقت که یک اهتمام پیغمبر به این چیز داشته باشه، از این معلوم میشود که بسیار فضیلت داره. و رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید که اگر بر بالای امت ما سختی نمی کرد، ما امر می کردم که با هر نماز چی بشه مسواک بزنه. و باز علما می گوید چی می گوید که از 70 اضافه تر فواید داره، فواید صحی داره، فواید دینی داره، ثواب علاوه ثوابش. متاسفانه که بعضی برادران نه برس میزنند، نه نظافت دهنشان مراد مسواک میزند، بعد از او در مجالس میشینه همراه کسی که در پهلویش در نماز باشه، در موتر باشه، در دیگه باشه، طرف آدم که میبینه آدم نفرت آدم میای از او. ای حرام هستن که ضرر رساندن به مردم حرام هستن، باید به خاطر از ای که مردم از ضرر و از بدبویی زلچی دهن از او هم در امن باشه، این لازم از فرض سر از او به خاطر از ای که مسواک بزنه. و برای نما برای چی سنت برای پنج وقت نماز که آدم چی میکنه در وقت وضو مسواک بزنه بسیار ثواب داره. و همچنان فضایل آیه کرسی میگوید که در این اسم اعظم هم هستن، و هر کسی که شو ای آیه کرسی را بخواند و به دور و دور خود چوب کند، مثل می شود مثل که یک قلعه با امن دور و دور خود زده هستند. خداوند متعال از شر شیطان، از نفس و از دیگر آفت ها و مصیبت ها او را در امن و نگاه می کند، دیگه بسیار ثواب دارد علاوه از ثواب اخرویش. هر آیه باشم. قرآن کریم ثواب داره، به هر لفظش یعنی دنی که هستند. دیگه در آیات کرسی ببینه که چند حروف هستن، به هر حرفشه که ده ده نیکی باشه چقدر نیکی هستن، بله. یک فضیلتش. و دیگه مستقل که رسول الله گفته که مثل یک قلعه محفوظ برای انسان می باشد. دیگه کوشش شوه که آیات کرسی خصوصا در وقت زیاد بعد از نماز خوانده شوه، زیاد ثواب داره. و در وقت استراحت پیش از اینکه انسان به بستره خود بره، در او وقت خوانده شوه و امروز قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس خوانده شد و بدن خود چف کنه، سر اعظمی دم کنه و چهار اطرافش هم چی کنه، یه ثواب داره. بله. توفیق بده به همه شما. تشکر شما بینده عزیز. شما میتونید با شماره 0789 11 18 19 تماس بگیرید. یک تماس روی خط داریم. السلام علیکم. السلام علیکم. و علیکم السلام. ژوندی اوسی ورور، ستړی مشی، په خیر علی مهربانی. بله، د هلال تلویزیون دی، تاسو خپل پوښتنه له موږ سره مطرح کړئ. سمه ده ورور، ستاسو نوم له کوم ځای مالک نیولې؟ بشیر خبرتون د بغلان. خب ډیر مننه بشیر جان، تاسو خبرونه ویني ان شاء الله حتما به جناب استاد تاسو ته مناسب ځوابوي. مننه کور ودان، ډیر مننه جناب استاد. بشیر صاحب پوښتنې ته به هم راشو، بیا به خپل موضوع ته هم راشو. و چې په لمانځه کې کله کله رانه صورتونه ګډوډ کیږي، آیا د صورتونو ګډوډي او بې نظمي په صورتونو کې چې کله یو صورت وایي کله بل، لمونځ خرابوي که نه خرابوي؟ دا کوشش ډیر وشي چې په اول رکات توکي لږ اوږد صورت ووایي، په هغه کې لږ یو درې یاداته کم ووایي تر هغو نه، که ووایي خیر، که مساوي ووایي هم خیر دی. بل دې ته متوجه وي چې کوم صورتونه قرآن کریم کې مخکې لیکل شوي دي، اول کوشش وکړه هغه ووایي. او دا مکروه ده چې مخکې صورت په اول رکات کې وروسته صورت وای قل اعوذ برب الناس وای، بیا په دوام صورت کې دوام رکات کې بیا قل هو الله وای، نه په اول کې د اول صورتونه وای، په دوام کې دوام. که کله ترې ګډ واټ هم شول لمونځ نه خرابیږي، لمونځ کیږي لږ اجر یې کمیږي، مکروه اجر یې کمیږي، مکروه کیږي. ډېر زیاته مننه. بیا هم تماس لرو. السلام علیکم. و علیکم السلام دوست عزیز، خوش آمدین. خوش باشین استاد
بله سوال خواستم کنم یا نظر مولوی صاحب می خواستم درباره اینه که ما از خاطر اینکه وقت کرونایی بود در فاصله می گرفتیم بله این مرض به مسجد ها مانده است و نه تفرق می کنن باز هم فاصله می گیرن آیا در نمازهای ما نقص می رسانن بلیا تشکر شما دوست عزیز اسم شما و از کجا تماس گرفتین؟ سلامت باشین جناب ادی جان سلامت باشین تشکر شما بله جناب خاص ادریس پدر سوال کردن که سوالشان هم واضح است که در وقت کرونایی فاصله بله. اجتماعی باید مراد میشد حالا خود چون قرنطین هم از بین رفته چی کاری به صورت بیره؟ قرنطین خو از بین رفته ولی مرض از بین نرفته تا هنوزم حوادث است تا هنوزم مردم به مبتلا به کرونا می شود و مرگ و میر کم و داره اگرچه کم شده خداوند متعال دیگه هم کم کند آمد. اگر کسی مراد میکنه احتیاطا تا هنوز فروا نداره به اصطلاح آدم گناهگار نمی شود که سنت تر کردن دیگه زیاد جدی در این رابطه نباشه چرا که آدم نمیفهمه که کدام آدم با کرونا مبتلا هستن و کدام یکی نیستن اگر فاصله هم کسی مراعات میکنه بد نیستن هم سنت چی نیستن اما در هر وقت همی ضرور هستن که کمک مراعات شود و عالی در مسجد هم آستا آستایی گپ چی میشه و عادی میشود خو این قدر زیاد تشدد نکنه اگر کسی مراعات میکنه تا هنوز مرض هستن مراعات میکنه خوب هستم گفتن که بیشتر اوقات امو ریستفیده مساجد و اونا زیاد خوب هستن خب اونا بیچاره میترسه اونا زیاد میترسه چرا که خطر زیاد که متوجه میباشه به کسایی که کلان سال باشه با او زیاد چون مقاومت بدنش کم است با او خطر زیاد متوجه میباشه جوانا به خاطر حفاظت امو پیرا و کلان سالا هم احتیاط بکنه در این احتیاط ثواب است بله سلامت باشین وقتی برنامه بسیار کم است بنده عزیز شما بیننده تلویزیون هلال هستید که فعلا برنامه فقهی جریان داره و شما در لابلای این برنامه میتونین که رابطه به انبیاء علیه السلام یا مسائل دیگر سوالاتان را با ما شریک بسازین شماره تماس هم 0789-11-18-19 است که رابطه به این موضوع میشه که سوالاتان را مطرح بسازین جناب استاد که در چه دخبران وقتم کم دی در پیغمبران علیه السلام دندی وظیفی و مسئولتون چه دی؟ پا دی رابطه بم انشالله مختصر خبر وکو در قد پیغمبران و دی مواصفات یا جانگرتی ها و یا دی خصوصیات پا رابطه هم خبر کور یا دوی خبری چه اگر دیر مهمی دی اگر دادی چه پیغمبران بشر دی څوک چې د بشریت نه منکر شي هم کافر کی ځکه قرآن کریم باندې ثابت ده خو که څوک عادي عادي بشر وبولي چې څه امتیازات او هغه نه لري د نورو انسانو نه دا هم درسته هغه نه دی درست نظر نه دی بل خبره دا ده چې پیغمبران علیهم السلام معصوم دي ګناه نه ترې کیږي دریمه او مهمه خبره دا ده چې د انبیاو علیهم السلام په رابطه باندې بعضی نظریات داسې دي چې هغه لکه د ایوب علیه السلام په رابطه چې هغه په داسې مرض باندې گرفتار و چې بدن زخمونه و هغه بیا چمجي کړي و هغه چمجي به بیا ترې ولوېدل او بوی به یې کوه او بیا خلقو لرې وشړل او بیا به د هغه چمجي رااخیستل بیرته وي په هغه کې اچول دا اسرایلیات دا ثابت نه دي د انبیاو علیهم السلام په رابطه دا عقیده ساتل په کار دي چې انبیا علیهم السلام الله د داسې مرضونو نه ساتي چې هغه نفرت آوره وي او خلق دغو نه نفرت وکړه او تیښته وکړه نو دا د عام روحیې دی دین سره د عقیدې سره چې د انبیاو په رابطه سړی دغسې تصور لري چې انبیا علیهم السلام الله تعالی په داسې مرضونو باندې نه گرفتاروي لیونی کوي یې نه چې خلک نفرت ترې وکړه
او جامی و باسی دغسی مرزونه چې دومره زخمی او دومره په اصطلاح داسې مرض وي چې هغه خلق نفرت دې کا تیښته تی کوي. الله تعالی چون دا دې رالیږلی، الله د دې دپاره یو وظیفه یې داده په وظایفو کې راځي چې دا دې په خلقو دپاره روحنما وي، لارښود وي، هغه د خلقو په منځ کې وي. نو الله تعالی یې په خپل حکمت سره د داسې مرضونو نه ساتي. نو د پیغمبرانو په رابطه باندې داسې تصورات لکه د ایوب علیه السلام په رابطه چې بعضې کتابونو به لیکلي هم وي او بعضې علما یې ده بیانوي هم، دا یو غلط تصور دی. الله تعالی پیغمبران د داسې مرضونو نه ساتي. پیغمبر مریض کیږي، پیغمبر زخمی کیږي، پیغمبر دا تبه او پیرازي او داسې مشکلات او دا پیرازي، ولی داسې مرض چې هغه نفرت آوره وي، نور خلق دوغونه نفرت او کرکه وکړه، الله تعالی د داسې مرضونو نه ساتي. جناب استاد، تاسو مخکې د پیغمبران علیه السلام د ځینو مواصفات یادونه وکړه. تاسو دا ویلي چې ښکلا کې واقعا لکه یوسف علیه السلام چې په ښکلا کې ډېر زیات شهرت یې درلوده، همداسې قوت کې لکه موسی علیه السلام چې ډېر زیات قوي و. بلکل، دغسې صفاتونه الله تعالی بیل بیل صفاتونه هغه ورکړي دي، خو الله تعالی دغسې توانایی و طاقت و قوت ورکړی وي چې هغه د پیغمبرۍ هغه امانت ترې پاتې نشي. بله، د پیغمبرۍ وظیفه او دنده ترې پاتې نشي. بله، د وظایفو د انبیا علیهم السلام په رابطه باندې الله تعالی هم چې فرمایي چې ولقد بعثنا فی کل امت رسول، موږ په هر قوم کې په هر امت کې موږ یو رسول را لېږلی دی، ان اعبدوا الله، موږ ورته ویل چې د الله عبادت وکړي، عبادت وکي او نور خلق ته وای واجتنب طاغوت، او خلق د طاغوت نه خپل وساته، اجتناب وکي طاغوت نه، د طاغوت او د شیطان د پیروي نه. دا د پیغمبرانو یو وظیفه ده چې خلق به هم ساتي خپل ځان هم. غټه او اساسي وظیفه یې دا ده چې خلق د الله سره آشنا کړه، خلق الله طرف ته راوبولي، د خلق د آخرت په د آخرت د عذابونو نه وویروي. او نظیر چې ویل کېږي چې نشته، نه مو دی رالېږلی په قوم، په هېڅ قوم کې نه دی، نه دی، مګر دا چې موږ رالېږلی دی په هغو کې یو نظیر چې هغه خلق د آخرت نه وویروي، د آخرت د عذابونو نه او د ګناهونو نه وویروي چې د دې نتیجه خرابه ده او په آخرت کې بې عذابونه دي. او پیغمبران را لېږلي چې امر د الله تعالی اوامر خلقو ته ورسوي، په هغو امر وکړه، خپله یې هم عملي کړه او نورو باندې هم د عمل کوشش وکړه، اوامر خلقو ته ورسوي د الله تعالی، او نواهی یې ورسوي چې دغه شیانو دغه شیانو نه الله تعالی موږ تاسو منع کړي یو، او د حرام دي، د ناروا دي، د دې نه خلق منع کړه. او بله غټه خبره دا ده چې پیغمبران د یو خاص داسې یو خاص جز د ژوند او زندګۍ د پاره نظام نه دی راوړی، بلکې اقامه د الله د نظام، اقامه د الله د نظام، د الله نظام د انسان په ټولو ژوند کې عملي شي. هغه د انسان د تولد نه رانیولې او تر مرګه پورې مړی ژوندی، اقتصاد، سیاست، اجتماع او اخلاق او معاملات، په دې ټولو امورو کې د خلقو رهنمایي وکړه، خلقو ته رهنمایي وکړه. او دا دې ته ویل کېږي اقامه د دین د الله. بله، او دین ویل کېږي ضابطه حیات، د ژوند او د زندګۍ نظام، د دغه ژوند د نظام د اقامې دپاره پیغمبر رالېږلی وي الله تعالی، چې دغه په خلقو باندې خلقو ژوند په دین د دین په رنګ باندې رنګ شي، په ایمانی رنگ باندې رنگ شي، د الله سره د واشتی، د الله سره د مینې محبت، او د الله سره د تعلق د خلقو قائم کو. پیغمبر راغلی وي د لپاره چې همدې ته خلقو هدایت او لارښوونه او بشر ته د دې لارې، او خپل هم د یو الګو نمونه په حیث باندې وي چې دغه سمپل دی، دغه الګو ده، دغه نمونه ده، دغه پیغمبر دې غوندې عمل وکوي. بله، ډېره مننه. او بل آخري خبره ده، د اتمام د حجت، مخکې مو ویل چې بله ور څوک ونه وایي، وظیفه د پیغمبر دا ده اتمام د حجت. ګوره او خلقو شاهدان اوسئ چې ما تاسو ته وویل، ما تاسو ته د الله دین، تاسو شاهد اوسئ، یا الله ته شاهد اوسه چې ما د تا دین د خلقو ته ورسولو. نو پیغمبرانو په امانتدارۍ سره دغه کار کړی و. انبیا علیهم السلام باندې موږ ایمان لرو، په ټولو باندې ایمان لرل دا واجب دی او فرض دی، دا د ایمان دی ارکانو نه یو رکن. بله، ډېره زیاته مننه په سر کې هم له تاسو نه جناب قصیب چې سټوډیو ته مو تشریف راوړل. مننه ستاسو نه هم، او همداراز له ټولو ګرانو لیدونکو څخه هم ډېره مننه کوم چې تر دې دمه له موږ سره وتل. بیا او بلې خپرونې تاسې په لوی او بخون کې خدای تعالی سپارو. ښاد او بریالي اوسئ.